السلام عليكم. وعليكم السلام حارس كيف سنجل الله خي شكرا بخير. انت صحيح حارس ابو زقار شوي ما زو داري جمعة ترى انا ما خلي داري او كين زمن طبي شيء عدد كين زمن او فكبي جمعة تقول ايزا لو بس خلي بازار كين لاتين زمن حارس كيف سنجل الله خي سيتم خلي شكرا بخير. انت صحيح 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 امان نے ما تاسو ته بلو په واتس اپ یو ویډیو درولې کلا اوه دا امان ابن ادم کم چې د سعودي عرب کې دی جی او نو هغه چې بلو ورځ قران پاک راغستې او خپل صفائی بیش کول او دغه لپاره قران پاک راغستې او په کومه طریقه باندې دغه استعمال کړي وو کنه ور سره او هغه الفاظ استعمال کړي وو د الفاظ چناو هغه کې کنزل رد بد آیا دا په شریعت کې څه حکم لري د سو قربان سلمان بھائی امان بھائی چې کنه نه مې تر اوسه لیدلې او نه مې ویډیو کتلې وی تر اوسه پورې کنه دا که ویډیو مې چې کوم راته تاسو راوړې غلا او نه راته دا د تحقیق مې راته پد نشته چې ښه انسان دی یا خراب انسان دی دا راته پد نشته خو زه راته د الله رضا لپاره او په تور اصلاح کړه ته وایم کنه چې دا څه په کار نو قران پاک راشتل او بیا دا انداز کې کندل جان حبیب لپاره خنجر لفظ تو خنجر داسې داسې د قران پاک په لاس کې داسې نه په کار او نو دغه خبره کوم چې آیا قران پاک په یو لاس قران پاک ور سره یو ببل کې کم دی لاس وخو کنزل کو سپک الفاظ استعمال دا د قران پاک به د بین راځي ولې نه دا او دا کنه کم دی په کارو امان به له په کارو کچره به بل فرض صحیح مې ما ته خو تحقیق پته نشته نور الله تعالی دا پته راکړي نه نه دا هغه دا غنه دی هغه طرف ور لازم نه دی ټچ کلمه په سی ویډیو کړی و نو هغه طرف ور لازم نه دی چې دا خده که خراب دی کنه الله دی وټی چې دا خسړی څنګه دا نه وای چې خسړی د مونږ په خر دی دا په کارو کنه کم کم ما دا رسول الله به چې دی هغه د بارے کې ویډیو جوړ کړو کنه دا حق بارے کې نو ما غته دا خبره کړو رسول الله ته چې کم از کم قسم به خوړلې وي زموږ قران به چې دا کار مانه د کړي زموږ قسم چې دا کار مانه د کړي بیا قران نه وشتل او بیا قران سره کنزل ته ضرورت نو نو اصلي ځان ته لاس خپل زیات کا مطلب بس خپل پی وا چې چر بل فرض دي صفو کنه بس صرف بل به خلکو ته ویلو چې زما خلاف او لکه څنګه ما ویلو زما خلاف هم جان حبيب ویډیو جوړ کړی و ما صرف په دغه زمانه قسم وي او قران وي چې دا خبره مان نه کړی حالان کې زما باندې بہتان د دن زیات خطرناکو خطرناکو بالکل قران نشته نشته قران نه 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 جی هغه خو قسم دې کوم قران دې کړو رښتو ته ضرورت نو یو او دریم یا قران دې په لاس کې داس کندل ته ضرورت نشته رہے جی جی بالکل او نو فدغه د کوم استاسو نه صرف موقع په غستو چې آیا خود تاسو زما ته سوچ مطابق زمه چې کم از کم تاسو اصلاحي ویډیو غان جوړوي او ډېر بهترین پیج هم ډېر بهترین ویډیو غان جوړوي زم کم از کم چې دا تاسو یو خپل حق ګڼلې او په دغه سین پدې کولی طریقه باندې ما په کولی طریقه مو په ویډیو کړه و چې را دما پېټ تاسو کولم کوي ما په دغه باندې 11 جنوري باندې تقریبا ویډیو ورکړی و بیا تر اوسه پورې نه مدګر شوی ها ما ته وخت نه ملایوي چې تاسو ته بس سکرین شاټ درولې کوم چې دا سبا کې و ها نو ما ته خپل د شي وخت نه ملو شي ما خو پیژندم نه چې دا څه کو څوک نه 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 پیژنګلو مونږ په خپل باندې لدې نه مخکې ما نو لیدلې او نو پیژندلې دا اورې خو لکه کله چې ویډیو رااله ما ته د قشان یو ملګری راولې ګل ما ته وستا په دې باره کې څه خېل دې نو ما یاره مونږ خو شکر الحمدلله مسلمانان یو مونږ ته خو په دې باندې چې کم دې درد را رسی او بل نه جایز کړي د قران پاک چې کم دې بې ادبی راځي د چا د مشر لکه د چا د مشر په خواته څوک داسې الفاظ نشي استعمالولای هغه ته قران پاک تاسو سره دی او ته شریعت کوم ځای کې دا ویل دي چې تاسو په قران باندې صفائی کې صفائی قسم دې قسم دې یا دوه شیزونه یو کوم کس چې داوا کوي کنه هغه غواهان پېښ کوي او جی لکه بل فرض جان حبیب په دمانه دا یو قسمت دا وکړي چې دی غل دی داسې دی داسې دی جان حبیب له پکارو چې د غواهان پېښ کړي چې ما سره پیدا دا غواهان دي یو خبره ده او د کوس چرې صفائی کولا امان بای د ک صفائی کولا د په صرف قسم کولو حدیث شریف ته الیمین علی المدعی نه البینه علی المدعی والیمین علی من انکر کواب هغه کس پېښ کړي کوم چې دا وکړي دا وکړي او قسم به هغه کس پېښ کړي کوم چې منکري لکه دلته امان به چې دی د دې خبرې نه منکر دی کنه چې جان حبیب دا کومه خبره کړې ده په ما کې نشته دی منکر دی د دې خبرو نه انکار کوي بس دغه صرف قسم کړو صحیح ده دا ضرورت نو ده سره نو بل اته ځان ته خبره ګرانه کا او دا نه نه ګرانه هوی کړه هو وس چې کم نه لکه اسې د چا کم کار کړي دی شریعت دا څه حکم لري د دې لپاره لګه
لکه دا سی کار یو سړی وکي کنه، لکه دا مثال کې سزا، لکه دا ما مطلب دا دی چې لکه دا جرم څه سی کېدای شي دسی. خیر خیر، هغه خو جرم دی کې دی په خپل خیال کې، لکه خپل خلک بیا اگر چې دا د علمي ده او د ناپوهي ده، حقیقت کې څه نه وي چې دې نه وي کنه چې قرآن پاک دې حرمت کوم، هغه په ځینو کې قرآن پاک دې حرمت راله، بس په دې حالت کې به دې سره الله تعالی ته توبه وباسي، الله تعالی مانا دا غلطي شي دا تم ادم معافي وکي. دا معاملات د الله تعالی تر منځ ده، بندگان سره د دې تعلق نشته. بندگان زلونو ته کم درد رسید علی کم خلق ته خپه شوی لاغي، بس پدې و چون کې غلطی په میډیا ته شوی دا به په میډیا باندې پته وي چې ما نه دا غلطی شوی دا مطلب د دې تاسو ماسو کې بس زه مې کنه لکه ځان نه چې کړه ور ځان نه خو بس داغه او د الله وسم داغه او د الله چې الله تعالی ته نه ما پیو غړي الله به ماف کی. خو مونږه د په میډیا کړي دا د پلکا او خلکو داغه غا ویډیو قتل مسلمانانو قتل د مسلمانانو زلونو ته به درد رسیدل دا مطلب هم دغه دی اصول دا دي کنه چې دا څه غلطي وشي څه ګناه وشي نو چې کوم حیثیت سره در نه ګناه وشي هم دغه حیثیت سره بدلې بخنه غواړي. کچره دا نه ګناه ځان نه چوي و د ځان نه توبه وستا، کچره دا یو څو خلکو خپل جماعت کې خپل کلی کې دا نه ګناه شي و د کلی خلکو په وړاندې به توبه وستا، خلکو د ویج د تاسو نماز کوون اوس کوم کې تمه دی باندې چې شوی دا په میډیا باندې دی معافي غواړي. دا تمه اصلاحي خبرو کا.